السلام علیکم گایز، ډیرم د پاس مونږ نه یو لاک تیارو تقریبا 2 میاشتې پاس او هغه مې شارټ غوندې کې زیره ته مګری نه پسا یو 2-3 کیلومتره پاس کې ډېر فانتاسټیک فانتاسټیک ویوز دی خو ارمان دار چې پلی ټایم زموږ کیمرا نشته نو ارجنټلی دا لاک تیاروم او تاسو به دا زی په یو څو کلپس سینماټک شارټس او دا ورته خایو گپ شپ په لګو موږ سږو سې نو ګروپ بای مخته بزو هغه سایت ته وغال ته ډېر کولی ویو دا اب انجوای کو ان شاء الله ګو دا لا ټیکټ سورې ها سلورو دا ورک 300 روپے ها 300 روپے ٹکٹ دے او نہ بڑا بڑا جتر دی ٹکٹ ہاں جا بنائے جائے درس بھائی مزہ کئی بالکل صحیح بولے زرے والله ز پخپل تا اوسه موزم ته پلاولی ها لاولی پیرو ته زمزم سا آشنا څنګه چل یار دیر دی ولیدو او جی ها دیر نه سپره موت مہینه بڑا خمت نه کته ونه ولګرا دی خوشا ها لامبو درزی لامبو ولی نه راځي زچ لامبو درزی بیا کولې کې وسه مسله نشته شنه دي ته کم گاړه وای لیفت لیفت راشی موږ ته زنګو وای پښتو کې ورکا ورکا ډیر زبردست ویو دی او تاسو درې لیفت نه کسان ولیدا چې راغلي په ټور باندې او دا لري هغه کسان هم دي ډیر بل ده خلک راځي دلته کې اوزاد کې انجوای کوي دا ویني ته د وبو دی او شاړ ته کې لنګ ورکړل نه نیمه وبدې سره غلي نیمه نه بلکې 20% وبدې سره غلي او بقایا هغه تر تبيږي دا ویني نو زیات تر سینا هغه ترپته دی او دې ترپته دی دا وړکه ته کې لنګ راغلي دی او ډیر زیات مزه کې بلی ټایم کې لګ دوباره نم شوی دی بس ماحول ډیر زبردست وو خو زم د ځان سفرات نه راوړل دوه چانه کې راغلی یو مرګي تمري مو کوم خو د بس ځانیا کړو خو یو سجیر اولې کو اره دا څه وتره دي یو سجیر اولې کو یو دی یو درو وي یو سجیر نو گزارو په وکو او بس ځان به ایڈجست کړو ماحول سره دا څه ده کنه دا راځه پلاو کا دا بھائی انباکسنگ روان دي د سجی واو واو ایک انار سو بیمارا قصہ دا یو چرده سرور بھی کسان دی اللہ در خیر کی ہوتا اڈوکی اڈوکی اکاو بینا نو یو شغلے بھائی دا غرے دا سلپیانی روان دی سدے سمدی گیا دے او شنا ماشاء اللہ دیر پس سور کی دے گارا شنا سارمان بکے نشتے بس تا بے ارمان ہے وادی ورے دا دقا بے ارمان ہے با مرے شنا ادریس بھائی راجا بسیا بسم اللہ یو پتنتی یو پتنتی مالا را کا بڑو کے کٹ ہاں کٹو جی لنگ میلما پکنا شینا دے بھائی دانور خپل لکھ میلما پکنا زنگ شینا دے شینا خپل مینوالو ته خپل پښتنو ملګرو ته میسج ورکول غواړي ډېر پروګرام جوړ دی ډېره مضبوطه فوټوګرافي روانه ده نه مزه وکړه یار ډېره مزه وکړه ماشاء الله کا کته ونه ولګې زبګې بیا نه یم موسم ګړبړ شو دا دی بارہ ناخ کے دو والے دے ماسن جی بساؤ چھپ دے دے کی ادریس بھائی ماسن جی بساؤ چھپ دے دے کی انشاءاللہ اوپر کو زکرہ انشاءاللہ
دادی کی باران ډېر سخت ګرمي تیر شو او اپډا والا چل ول لاغسته لوډ شیډینګ دی ګنټه یی ګنټه نه بیچ او چا سره ټیمی مازیګری دا واړی نه والا تالا شپوري ضروري یو کار یو وزټ پکې دی ته په ډېر په شارټ ټایم کې رالو تاسو یو چکر راولې واو بھائی الکان دتو غږ نه کې زیرا کاګه موجود دي طرف ته زور کې زو لاغه طرف ته زور کومه نه دي دې نه دي نه داز نه داز وسم دي زالي باران دے وګوره درې موبایل خوندل شو باران وریږي نره نره باران نه کې شوی دی او خړی درا تور دی اله کده چې زو اله کوم مسلمانانو چې زو شنارا شتر قوم نه اجازه والا اجازه والا وې زو دا پل پکړه رضیا ته مزه کوي دی دا به ونه دي واو پروگرام ډېر خپل پروگرام دی سین غاړه کې ناس ډېر خما دی او کله کې مو خما دی او ما دې غاري نارې نارې باران مري واو دبي دا او دا کینا بھائی میسج ډېر ځم خوشاله دي ډېر ځم پتور کې د پښاور نه راغله دي او دا کوئی قیمت کاری لګره چې کومات راغله ما یا چرته بر جز منڈی طرح گلے ہم لکھا تمرا بہترین اور تمرا فینٹاسٹک ویو دے ادریس بھائی اجازت دارو آو نم دارا کی اجازت سکی چھ باران دار روان دی آواز سنی چھ میرا موبائل دار سندل تکی لاندشن خبرہ چھ مدارا کی اجازت اللہ فامان بائی